الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، مسائل الجاهلية، لجاهلية مسالي لجاهلية ولو بمارياني تدي بيان روانو دالله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى او بدي مبارك كتاب كي منغا سل مسالي بيان كلي سل مسالي دا مكمل شيوي فاخرني بیان کی چی کمی بیماریانی بیان شیوی اگر داوی چی جاہلیت والاو با دا اللہ دا کور پا خزمت کولو باندی فخر کو برادا مسئلہ پاگوی کو چی پا دی بے فخر کو چی منگا دا پیغمبر یا دا پیغمبرانو پا نسب کیو بلا بیماری پا کی داو چی تجارت والا با پا مزدور باندی او پا زمیدار باندی او پا دی خلکو بے فخر کو دغشان دنیا دا گوی پا زرونو که دیر غٹا وا او دنیا تا بے پا دیر غٹ نظر باندی کتو آخرنی مسئلہ دا بینشی ہو چی دا اللہ پا مسئلو باندی دا اللہ پا احکامو بے اعتراض کو او بلکہ اللہ لبے یو قسم مشوری ورکولی چی را اللہ دیسی کڑے وے نو خبے وے او چی اللہ دیسی کڑے وے نو خبے وے جدی طولو مسئلو تفصیل پا خبل زکی بین شیو دا غین بعد مؤلف رحمه اللہ و مسر روڑی دا ازدراء الفقراء فقیرانو تبے پسپک نظر باندی کتو جاہلیت والو کیو بیماری داوا چی فقیرانو غریبانانو تبے پسپک نظر باندی کتو در روانی چی کمی مسئلی دی دا واضح دی و اکثر مخ کی بین شوی دی کلا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحم اللہ دیسی چل کئی چی و مسئلی مخ کی روڑی بے و مسئلی روڑی چا گئی تا نجدی معمولی فرق بکی بس نوزکا منگ با وضاحتو مختصر کو دکا چی دیسی مسئلی اکثر مخ کی تیری شوی نو باو کی یو بیماری داوا چاگوی با فقیرانو تا غریبانو تا با کم نظر باندی کتو پس پک نظر بے کتو او دا مسئلہ من مخ کے بین کردی و لکا سورة الشعراء کی اللہ سبحانہ وتعالی دا نوح علیہ السلام دا قوم تذکرہ کردی دا بیماری پا ہر وقت کی و لکا صرف دا مکی پا مشرکانو کی دا بیماری ندا مخ کی چکم قومون تیر شوی دی پاغو کی چکم باطل پرسو او کمو چی دا پیغمبرانو ندا منلی او کمو چی وحی ندا منلی پاغو کم دا بیماری وا چی فقیرانو غریبانانو تبی پا سپک نظر بندی کتو نوح علیہ السلام چی کرا دعوت ورکو خپل قوم تا چی راشی او منی اغا وحی چی کم اللہ را لگلی دا ناغوی و تبا جواب کی سووی أنؤمن لك واتبعك الأرذلون خا لك منك استا خبر أومن وستا تابدار قطول زليل خلقتي كمزوري خلقتي آغا خلقتي استا تابدار چه داغوي سشان أو شوكت نشتي پا معاشركي داغوي سمقام نشتي دا مكي مشرکان امدقشان چل کرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتبا اول خوبا نرات لو او کرابا لو نبیہ بے پیغمبر تداویے ویدستا خواہ کہ تول غریبانان ناسی بلال ناستے او غلامان دا سردی او سو مریان دا سردی زید رضی اللہ عنہ سحیب دے او دیسی نور نو دا بوتی ادول چی دا
ټول فقیران در سره غریبانان در سره ناشتی او زمنګ د شان سره دا نه خای چې موږ دی په دې مجلس کې کینو چای کې دا غریبانان ناش دومره تکبر او پاوي کې زمنګ سره ودا خبر نه خای نو ته دې سکارو کا کدا غواړي چې موږ تا سره کینو او ستاسو دعوت وورو نو دا خلک د خپل مجلس نه وشاره دا غریبانان سکه ها د خپل مجلس نه وشاره الله ایتونه نازل کړو ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه او نبشري د خپل خوانه هغه څوک چې هغوی سهر ماښام خپل رب رابلي د الله رضا لټوي د الله په دین کې محنت او کوشش کوي دا خلک به د خپل مجلس نه ای پیغمبر نه شړي دا خلک به نه شړي دا په هغوی کې بیماري وه لکه یو ځي کې دا الله ویلي وکذلک فتنا بعضهم ببعض الله چې د غریبانانو له توفیق ورکړي د حق د قبلولو نو دام یو امتحان دی نغوي به سوي دي مالدارانو ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا خد داخلك دي الله دوی ته هدايتك ومن ته ونكو دي غريبانان وفقيران هدايت ومن دو من ونه من دو خدر الله امتحان دي چه دي غريبانان لا زر توفيق وركي دا حق دا قبل اولو دا غيري روجي دي لك فقیر ته غریب ته کمزور ته اگر رکاوټونه نه سمره چی یو غټ انسان ته یو مشر ته یو مالدار ته ځکه چی اوس یو سړی دی په باطل دی او مولا دی یو سړی دی په باطل دی او عامی دی او ته دوانو ته دعوت ورکو خد دوانو ته پته دی چې دا موږ په باطل یو او دا کمی خبرې چې موږ ته وشوې دا حق دی نو دا غریب یې زر مني دا عامی زر مني په نسبت د دې مولا ولې خلق به څه وایي رکاوټ دی هلته هغه سره د خپل مقام سوچ دی د خپل شان سوچ دی چېرې اوس به خلک وایي چې وګوره دا دومره غټ سړی دی د اوسه پورې به باطل و اگر که چې د چا په زړه کې انابت وي هغه دې خبرو ته نه ګوري هغه حق قبلی خو خبره مې دې پورې وکړه چې دا کمزوري خلک عام خلک دوی اکثر حق چې دی هغه زر قبلی په نسبت د هغو چې د هغوی یو مقام یې یو شان او شوکت یې د مکې مشرکانو به دا وي اهؤلاء من الله علیه من بیننا خلک دا غریبانان الله په دوی رحم وکړو او موږ باندې ونه کړو په بل ځای کې الله دوی دا خبره کړې ده وایي دوی به دا وي لو کان خیر ما سبقونا الیه که خیر وې کنه په دې دین کې د کوم پسې چې دوی روان دي نو دا فقیران ورته زموږ نه مخکې نشو تللی که په دې دین کې خیر وې نو موږ به مخکې قبول کړی وې دا اوس د جاهلیت خبرې دي حق خو په دې نه معلومیږي چې کمزور کمزورو منلی دی او که زورورو منلی حق خو په دې نه معلومیږي حق خو په دې نه معلومیږي چې ډېرو منلی دی که لږو منلی حق په څه معلومیږي حق په دلیل معلومی کی لنن سبب باز مولیان هم دا خبری کی زمان پا بارکی خصوصا دری سلفیان و بارکی او دوسرا اکثر وی دا ٹکسیان والا او مزدوران دا وی دا دوی دا خبری منی دا اقا دا مشرکان وغا مرز دا وقا دا جاہلیت والا بیماری دا خواهی یعنی ٹکسی والا پا حق پوش و زپو نشو یو مزدور په حق باندې پوه شو پوه یو دیاړي مار پوه شو پوه نشو ولې ولې ته دوی ته به سپک نظر ګوري حق حق دی ابولز یو مولا دی هغه عرب دی چې نی مسلې راځي هغه دا خبره کړې د ډېر حسد نه چې سړی راډک شي کنه وایي دا د اکثر وایي دغه د عوام دی او د ټیکسی ډرایوران دي او مزدوران دي وري حق ولې د ټیکسی ډرایور نشي پیژندس
حق کولی غریبی نیشی پیجنده مزدوری نیشی پیجنده چی نور سمیلاو نیشنو ده خبر را تینگه کرده او تا بایی چی دسر چی کم ناسی را طول وزیران دی دسر چی کم ناسی را طول سی دی وزیران دی بدوی که مزدور نیشتی بدوی که غریب نیشتی بدوی که فقیر نیشتی بدوی که ٹکسی ڈیور نیشتی بدوی که ریڑه والا نیشتی طول وزیران دی را جمع کردی حقا دی جاہلیت والا خبری تی ناغوی با فقیرانو تا او غریبانو تا بسپک نظر که تو اللہ پی ردو کو او اللہ پیغمبر تووی ولا تطرد الذین ادعون ربهم بالغدات والعشی اے پیغمبر دخ پل مجلس نبدا خلق نشدی مسلمان شاندار چی پاکی عجزی پاکی تکبر نی ناغب پا مجلس کی با غریب ممکنی مالدار ممکنی او دعوت طول تا یو شاند لکا امام بخاری رحمه اللہ داغا سیرت چکل بیانو صحیح بخاری دا شرح نمخ کی من پا سیرت کی دا خبر بیان کرده وگا چی داغا وقت باچا سوی آگا تا چی رازه زمانگ دی بنگلی تا او زمانگ دی محل تا رازه و سبکه دلتا زمان دی بچو تم حدیثو نکه من با درمی اسو حدیثو نیزدکو ناو تا با جواب کیوی بچی دی او تا رابشی یلتا جمعات تا زمان درسی یلتا ما تا بزنگنان مات کئی سنگ چرا نور خلق ما سرنانشی و زمان دین ازدکئی درکشان بزمان دین ازدکئی کتا باچائی زان لباچائی کئی سڑے غریب دے زان لغریب دے خود دینی مجلس کی طول یو شاندی او غور آگئیو دے انا کرمکم عند اللہ اتقاکم کم تقوی دار دے اگر غور دے کہ غریب دے او کاغا مال دار دے کاغا تور دے او کاغا سپین دے نیو بیماری پا غوی کی دعوی بلے بیماری پا غوی کی دعوی چی دا پیغمبرانو پا تابدارانو باندی بے یو بہتان لگووی پا دوی کی اخلاص نیشتی دوی دا دنیا دا پار لگیا جی دا بیماری منن سبا آمدہ رميهم أتباع الرسل بعدم الإخلاص وطلب الدنيا ده پیغمبرانو سره چې کوم ملګری وو نو جاهلیت والو په هغه باندې څه بهتان لګاو وی په دوی کې اخلاص نشتی دوی د دنیا او د خیرو لپاره لګیا دي هلته د پیغمبرانو سره به اکثر تابعداران شوی کو غریبانان به کومالدار بو غریبانان بو نو دوی بوی وی دا غریبانان دوڑو لراوتی دی مر دنیا پسی گتل لراوتی دین دین نیشتی وی نا دین داریشتی خیٹی ساتی خیٹی دقی لراوتی دی وی موسیٰ علیہ السلام او حارون علیہ السلام چی کل دعوت ورکو فرعون تا و فرعونیانو تا داری که اگو یو خبرو کرا ایدی جاہلیت والا دا بیماریان یو کنکشنی طول یو بی گوره داری که اگوی سووی خا و تکون لکوم الكبریاءو فی الارض تا سدوان دید پار راگلی چی پس مکه که مشرتیا گواری زان مشرکوی کور داری که دا اگوی پنیتونو بندی شک شورو کو چی اے موسیٰ او اے حارون علیہ السلام تاسو چیر دعوت شروع کردے دندم دسر پار شروع کردے چی تاسو تے وقت مقام ملوش خواہ دا نوح علیہ السلام قوم سویلو کل چی نوح علیہ السلام دعوت شروع کو نو دا نوح علیہ السلام قوم وی ما هذا الا بشر مثلكم يريد ان يتفضل عليكم بلا وی دستاسو بشان انسان دی نوح علیہ السلام بیادو وی دستاسو بشان انسان دی او دا دعوت چی دا شروع کرده دا نوی نوی خبری چی دے کئی دا دید پرکی چی زن پتاسو گورا کئی نو گورا پیغمبرانو بانی بیدا بہتان لگو وی دوی اچت مقام واری دوی ریاست واری دوی مشرتیا واری او پا غریبانانو بانی بیدا بہتان لگو وی دوی چی دی دین تا ننوتی دی نو دا رسد پار ننوتی دی دا دا خیلتو دا پارا ننوچی دی اللہ باقی با نمرت کرے ما علیک من حسابهم من شئی ستا پا زیمہ باندی خو
سنشتی دی چی دوی سد پار ننوتی سنی ننوتی دا حساب بو سر سوک کئی دا بو سر اللہ کئی تسوکی چی دا بوی پنیتونو کی گوتی ہوئی ما علیک من حسابه من شئی نن سبام دق شان خبری کی ننیش پا بلکل دا پرونی پشان دا اس پرق پکی نشتی اکثر دا بیدین چی کینی نو دی علماء پا بارک دا خبری کئی او دلی دیندار طبقی ببارکی مروی دین دین نیشتی دی چاندو دا پار زن مولا کرده دین دین نیشتی دا دا خیلتو دا پار لگیه تیوگروی دا خیلتو علیم دیسی حق پرس علیم دیسی کچه تیو علیم وینی وغلق گردی دا بدن حق پرس دیسی مطلبی دا چی دا حق پرس علیم یون خدار چی دا با دا پوکی سرال وزی دے با دوڑی نکوری دے دسر با کلے گاڑے نئی دے دسر با سپینی جامعی نئی خد دے با ہر سکی دا گورا دے دنیا پرستو دا عقل دے با ہر سکی دل حلال دی حالانکہ کلمہ دم ویلے دا کلمہ مولام ویلے دا دیندار ام ویلے دا دے با ہر سکی دے سر ہر نعمت شتی دے دا بچو سر ہر نعمت شتی خوکو دیندار سڑے پہ یو نعمت کی ہو لی دو نو ڈائریک داگا پا نیت بانی شک شورو کی صحیح شو دا چی نازمک واغستا نا دا با دا جماعت بنو مراجع مکڑی ہے او تا چی نازمک واغستا نو نوی زو چی تا تا خراب سڑے اخکارم چی تا تا غلط اخکارم نو بیا پا دیندارو باندی ہو لی چی لی بہتانو نا لگے چی سوک حق قبول کی نو داری کوئی ویدائی دا کجورو دا پارا دای دیر مشورک کردی دا آوی دا دا سعودی عرب نا کجوری رایزی او بڑستنی کجوری او بڑستنی رایزی او جیوی پا یو منز بندی دوی تا پیسی ملاوی گی چی یو منزو کی کنا نو پاگی بندی پیسی ملاوی گی ما تا اس مخی دا خبر کردی و یو مجلس کی سپینگیری دا خبر کردی مشر سردی و وی دا وابیان پا یو منزبان و دا پینزی شرین ملائیوی دوی تا ویلی شیوی دی چی پا منزب کی برو فلدین کوئی او حکومت با در سوریا ندر کئی پینزی ش نو ماغت داوی ما جی سب دا زیمات موخا وی ولی ما یو خوب استا دی خبر حقیقت معلوم ش او دویم جو سبتیم زن لپیسی را لما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة يلا دنيا مراك وآخرة مراك ندى پیغمبر پا طريقة عملون كوا او يو او سو يوصل پنزي شرالم جيب تاجوا سكارت بگي بي زورت شتی نشتی زورت پنزي شرالم ها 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 نداخو طول لگا نبی خبر وارا مخی سیوی خواه با دستر تیدی سیوی گرو وی نور تی نیم خبر خواه بروز آزگی و کس لیگی ہو دست سند دیگو را بیا کد آگا نیتا پوسو کی جاگا بمویچی و کس لیگی ہو کبر آبا نیتا پوسو کی بمویچی و کس لیگی ہو پا خیر کی با خبر پا ابلیس مندی ختمشی چاگا بدا خبر نشر کردی دلوی دا پاکستان پاکستان تاوی دا کجورو ٹرکون را گلی دی نو آگا ٹرکون چی دا کجورو دوری دنو یاگا مذہبی پریخو ما دی مخ کی ورز که دا خبر بین کردی وا چی دا خوبیت دلالت که دوی تا دیس ہوا ہے چی دا خوبیت دلالت که جستا سو دا مذہب دیر کمزور ہے اولی کمزور ہے خلق تی با کجورو اولی او خلق تی با بلستن اولی منگ دی سوک با بڑستن واری کنی جا منگ دی سوک با کجورو واری سوک تی واری منگ با کجورو خدا خود دلالت که جستا دا مذہب کمزور ہے چی با کجورو تی خلق کولی او با بڑستنو تی خلق کولی ایو ابروز لیگوی دوی چی دا پستی پستی خبری کیوی دا دی درست که چی پستی پستی کجوری پڑی نو کجوری خو اوچت نعمت تی دارنا کجور سمرا خیستن احمد تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا صحابہ کرام عام غزہ سوا
کجوره به خوره نو که الله پا من بانی کجوره خوره این دا خو الحمدلله و چت نعمت تا دا اللہ تیو سره پا دی ما را دا کهو چی تا کجوری اغسطی دیو تا کمبلی اغسطی دیو تا پیش دار سب سیر تکا کجوری ما اغسطی دی کمبلی ما اغسطی دی پیسی ما اغسطی دی تیو اس پا دلیل کی پڑکا خبر ختم شو استادی سر سکار تی کجوری اغسطی دا دا خپل معامله پیسی اغسطی خپل معامله کمبلی اغسطی خپل معامله تو سر سو کا پا کمزی کی پڑکا دلائلو بمیدان که پڑکا یو مڑی کا او دا اس خبر نشو جی پشیشا خبری کا دویلو جی دا حکومت نا پیسی رازی دویلو دا کویت نا پیسی رازی دویلو دا سعودی عرب نا باز دا داوی دویلو دا امریکی نا پیسی رازی عجیب خبر دا اس امریکا مال پیسی را لگی دی دا پار جی تخل کو دا قرآن و حدیثو کا او برطانی پیسی را لگی جی تدوی دا قرآن و حدیثو کا اگو خو پیسی لگی دیده پاره چی ده قرآن و حدیث و رکشی دیده خلکونه اگو خو پیسی لگی دیده پاره چی حق پرست ختم شی علی ونی دی چی پیسی ما در اکی چی ده قرآن و حدیث بیانو ندام اکد جاہلیت والا وغا بیماری ده چی اگوی بم پا دی نیکان و خلکو بندی ده بختانو نه ده به لگوال ده غین بعد یا مؤلف رحمه الله تقریبا شپگ مسئلی یو زیر اوڑی دی وی دا ایمان چی کم اصول دی اگوی دا دین منکرو الکفر بالملائکہ اگوی با انکار کو دا ملائکونا جاہلیت والو با انکار کو دا سنا ملائکونا الکفر بالرسل دا پیغمبرانو نمونکرو الکفر بالکتب دا اسمانی کتابونو نمونکرو الاعراض عما جاء عن اللہ دا اللہ دا تربنا جسر اغلی دا غینا با مخلو الكفر باليوم الآخر اخرتنا منکرو التكذیب بلقاء اللہ اللہ سر ملاوی دا دیتا با دروغ وی دا طول دروغ خبری دی ولی یاد باللہ نو دا سو مسئلی شوی لالتا شپک مسئلی شوی او منگ با ہر مسئلہ مختصر ذکر کرو دا اگو تفصیلی خبری تھی او منگ بار بار دا مسئلی پا نور درسونی کی بین کری تھی او دلتا بسرب معمولی مختصر وضاحت کرو دا طولی بیماریان پا جاہلیت والاو کیوئے کتابون اسمانی بے نمانل ملائک بے نمانل آخرت بے نمانو پیغمبران بے نمانل اللہ سر ملاقات بے نمانو وجہ دعوت چی در طول خبری در غیب سر تعلق ساتھی در طول خبری سر تعلق ساتھی در غیب سر اگوی با آگا شیع منو چی اگوی تبخ کاری دو مخامخ او چی کم شیع با تی پناو نو پاگی با ایمان نر اولاغا بے نمانو حالاکہ در ایمان پتا کر لگی چی انسان پا غیب و ایمان رو دی او چی هر شیع تا تخکارش نو بیا خود در طول منی اس اسمان خکاره ده چه سرنگی ده طول منی چه ده ده شین رنگ ده و ده اسمان ده و ده غر ده و ده زمکه ده و ده ونه ده و ده هرس طول منی خوص مسئله ده چه قبر کی دن برزخ ده او برزخی جون ده او سوال او جواب ده او پا قبر کی عذابم ده او پا قبر کی نعمتونم ده او بی آخرت که اللہ تا ودریده ده او ملائکم شتی چه منگ تا نخ کاری او پیریانو مشتی چی منگتا نخ کاری دا طولی خبری دا غیب سر تعلق ساتی دا سر تعلق ساتی دا غیب سر نو دلتا وستا دا ایمان پتا لیکی قرآن کریم کی دا سورت الفاتحین بعد کم سورت تے سور بقر دیکن سور بقری پاولے کی اللہ دا مؤمنان و صفات ذکر کری تھی بلکل پاولے کی او بھائی کی اولوی صفت ذکر کرے دے الذین یؤمنون بالغیب مؤمنان سوک تھی چی ایمان لری پس باندی پا غیبو باندی آگا سچی آگا تی پناہ دی او یدوی پی ایمان دی دا کمی مسئلی چلتا مؤلف رحمه اللہ ذکر کرے دا ایمان پا ارکانو کی رئیسی پا ملائکو باندی ایمان
په پیغمبرانو باندې ایمان، په کتابونو باندې ایمان، په آخرت باندې ایمان. دا د ایمان په هغه شپږ ارکانو کې راځي که نه راځي؟ د ایمان څو ارکان دي؟ شپږ. کم کم دي؟ ایمان په الله، ایمان په ملائکو، ایمان په کتابونو، ایمان په پیغمبرانو، ایمان په آخرت، او ایمان په تقدیر باندې. نو دیزی که دا صدور مسئلی چه بکنی بینی شوی دا خو دا ایمان پا ارکانو که رازی. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون کل آمن بالله وملائکته وکتبه ورسله. پا دی آیت که اللہ دی ذکر کرده چه مؤمنانو او دا پیغمبر پا دی بندی ایمان دی. فبلزك اللوي ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. چاچي انكاروكو بالله، إن الله انكاروكو، ملائكو انكاروكو، دا كتابون انكاروكو، دا پیغمبران انكاروكو، دا آخرت انكاروكو، نو دا سره پا يو لره گمراهي كي پروت ته او پا يو غط گمراهي كي پروت ته. اسی مختصر بذکر کو ایمان پا ملائکو باندی. ایمان پا ملائکو باندی بسنگ ساتی چی دا ملائک دا اللہ یو مخلوق دے، دا پیدا شیوی دی دا سنا دا نور نا، اللہ پیدا کری دی دا نور نا، او دا دیسی مخلوق دے دا ملائک چی دوی دا اللہ نا فرمانی نکی. لا یعصون اللہ ما امرو ویفعلون ما یؤمرون. چرت دا ملائک دا اللہ نا فرمانی نکی گو رہا دا خبر یاد ساتھ ہے. چرت ہم ملائک دا اللہ نا فرمانی نکی او دیر لوی مخلوق تی دا اللہ، دیر زورور مخلوق تی دا اللہ سبحانہ وتعالی، او بیشمار مخلوق تی دا اللہ سبحانہ وتعالی. کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسمانون توختو والتا البیت المعموری وکتو چی بلکل پا کابل پاس ہے دے برا پاسمانونو کی چی دا غینا ہر وقت سو ملائک تواف کی او یا زر ملائک، او یا زر ملائک دا غینا تواف کی، او کم چی توافو کی نبی دا قیامت پور دا غوی نمبر نرازی. دوم ردیر مخلوق تیدا تا اللہ پیدا کری دا نور نجی، او بے ہر یو تے دا غزی مواری اوالا کرے دا، دا کمو چی منگ تا نمو زی مواری معلوم دا او ڈیوٹی باغوی بانی زمان تفصیلی ایمان دے، او دا کمو چی منگ تا نم ندے معلوم او یا کار ندے معلوم باغوی بانی زمان غنڈ او لند ایمان دے، مجمل ایمان چوتا ہوئی. لکو جبریل علیہ السلام نمی دے، جبریل پا ملائکو کی مشر ملک اگر جبریل علیہ السلام دے. درم ملک چنو میرا گرے دے اسرافیل علیہ السلام، درم میکائیل علیہ السلام. کورا دا جبریل، اسرافیل او میکائیل دا درم ونا دویل چا اللہ کما ڈیوٹی ورکڑی دا دا جون سر تعلق ساتھی. دا سر دا جون سر دا مسلم مخ کی بین کردے ہو سکو بین کی جبریل علیہ السلام وحی روڑی دا اسمان، اسرافیل علیہ السلام بش پیلے ہوئی، میکائیل علیہ السلام تا اللہ باران را ورول ادیر ازی موری ورکڑی دا. نو دا خو منگا پوشو چی اسرافیل علیہ السلام چش پیلے ہوئی انسانان برا جوندیشی مخلوق برا پاس، او میکائیل چی باران را وریگی نظمہ کسی شی را جوندیشی. نو جبریل علیہ السلام دا وحی سرا زر را جوندے کی، نو دی طولت جا اللہ کردی دریانت جا کمی ڈیوٹیانی والا شیوی دی اگر دا جون سرا تعلق ساتی، او پا دی طولو کی غٹ کار اگر دا جبریل علیہ السلام دی. پیغمبران تا وحی راولا دا دا جبریل علیہ السلام کار دی، طولو پیغمبران تا اگر وحی راولی دی.
کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې اول پر وحی رااله او هغه کور ته راغی په چا پسې خدیجه رضی الله عنها پسې هغې چېرته بوت ورقه پسې بوت هغې د تره زوی و نو هغه ورته څه وی وی دا خو مقه ملک دی چې په چا نازل شوی و په موسی علیه السلام باندې جبریل علیه السلام ورته یادو ها بیا بعض ملائکه هغه دي چې د هغوی دا ډیوټي ده چې هغه د جهنم خزانچیان دي بعض د جنت خزانچیان دي بعض الله د انسانانو په حفاظت لګولي دي بعض کرام کاتبین دي د اعمال نوټ کوي بعض چې دی د انسانانو د اعمال برخېچي بعض چې دی الله ته په سجده کې پراته دي بعض په رکو کې پراته دي الغرض هر یو په خپل کار کې څه دی مصروفه دی نو زمونږ په ملائکو باندې دا ایمانی دو مسئلے سے ذکر کرده الکفر بالرسل اغوی ده پیغمبرانو نمون کرو حالانکہ اللہ قرآن کیوئی آمنو باللہ ورسوله ایمان روڑی پا اللہ بانی او پا رسول دا غبان دی او مخیت تیر شو آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکته وکتبه ورسوله سمر پیغمبران چې الله رالیږلې په هغه ټولو به ایمان ساتي دا د ایمان یو رکن دی ګورئ او دا هم دقه شان مسله ده څنګه چې د ملایکو دا ده چې د کومو موږ ته تفصیل معلوم دی په هغوی باندې زموږ تفصیلي ایمان دی د کومو چې موږ ته تفصیل نه دی معلوم په هغوی باندې زموږ مجمل غونډ ایمان دی اوس موږ ته د ډیرو پیغمبرانو نومونه معلوم دي که نه دي معلوم د ډیرو نه دي معلوم خو زموږ په ټولو باندې ایمان دی د کومو پیغمبرانو چې نومونه راغلي دي په هغوی باندې زموږ ایمان دی د دغه نوم سره چې وایي دا یې نوم کوم کتاب پرې نازل شوی دی موږ ته تفصیل معلوم دی زموږ په دغه باندې ایمان دی لکه اوس په موسی علیه السلام باندې کوم کتاب راغلی تورات په داود علیه السلام باندې زبور عیسی علیه السلام باندې انجیل ابراهیم علیه السلام باندې صحف ابراهیم صحیفې په دې زموږ ایمان دی د کومو چې موږ ته پته نشتی نو موږ دا وایو چې او کتاب به پرې نازل شوی آسماني کتاب زموږ په هغه کتاب هم ایمان دی او زموږ په هغه پیغمبر هم ایمان دی اگر که موږ ته نوم نه دی معلوم ورسېدی په دې باندې کنه او پیغمبرانو باندې ایمان په دې کې دا مسله اهمه ده دا عقیده به ساتي چې دا ټول د الله د طرف نه پیغام رسوونکي دي پیغمبران د الله د طرف نه څه دي پیغام رسون کی اللہ ساتلی دی دی گناہ گنونا او دوی خیانت نکی پا آغا پیغام کی کم چوتا اللہ ورکڑے دی چی خلکو تے ورسو لکو زمنگ پیغمبر اللہ تسوی یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک اے رسولا اے پیغمبرا ورسو دی خلکو تا آغا سا چی درکڑی دی تا تا چا دا اللہ او تاتا نازل شوید اللہ تربنا دا با دی خلقو ترسے و این لم تفعل فما بلغت رسالتا او دا کاری کدی ونکو نو تا دا اللہ غا پیغام اگه دی ونرسو کدا کار دی ونکو نو دا اللہ پیغام دی ونرسو دا پیغمبرانو زمواری دا نو زمنگ ایمان دی چی هر پیغمبر خپل زمواری پورا کری دا بدلت فائده مخی ترانا زمنګ پیغمبر زموري پوره کړی ده کنه ده پوره کړی ده نبی دین کې نوی کارونو ته ضرورت پاتې نشو ځکه امام مالک رحمه الله وی هر سړی چې په دین کې نوې کار کوي چې دا غیس اصل او بنیاد په شریعت کې نه وي فقد زعما نو دته ګمان وکړو چې دی محمد صلی الله علیه وسلم خیانت کړی دی ولیاذ بالله پکار دې چې دا مسئله موږ ته بیان کړی و خو د بیان نکړه خیانت وکړو موږ پکې د ځان نه راوویسته د بدعتي سړي اصل کې دا مطلب دی اوس یو سړی لګیا دی عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم المنزی په هغه ورځ اختر کول په کوم ورځ چې پیغمبر پیدا شوی دا د پیغمبر نه ثابت دی نه صحابه کرامو نه ثابت دی نه سلف صالحین نه ثابت دی نه نو تا ته بیا څنګه د دین برخه جوړه کړه و مطلب دیدای شو کنه چې دا مسله د پیغمبر نه یې رشیوه
او داګه نه مخکې الله نه یې رشي ولی یاد ویل ځکه ک الله الله ته دې پیغمبر ته ویل دا مطلب یې دا شو او پیغمبر ته ونی دی په کې د ځان نه جوړ کړ دا مسله او زمون خو دا ایمان دی زمون دا ایمان دی چې دین ټول مکمل شوی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې کوم امانت الله ولا کړو هغه بالکل پوره را رسولې دی او اوس په کې گنجائش نشتی نور د نیوی کارونو وما كان ربك نسيا او دا الله نس شير ندي الله هر سو جه کړي دي نو دا زمون ایمان دي په پیغمبرانو باندې بل مسله په کې سو الكفر بالكتب کتابونو باندې دا غوی ایمان نو آسمانی کتابونو باندې نو دلته دا خبره یاد ساتي چې په آسمانی کتابونو باندې به ایمان ساتي او د ایمان پرکانو کې رکن دی امنو بالله ورسوله ایمان راوړی په الله باندې او دغه په پیغمبر باندې والکتاب الذي نزل على رسوله او په هغه کتاب به ایمان راوړی کم کتاب چې نازل شوی دی په دې پیغمبر باندې والکتاب الذي انزل من قبل او په هغه کتاب باندې چې هغه د دې پیغمبر نه مخکې نازل شوی دی په هغې به ایمان ساتئ. سوره بقره کې څه دي؟ قولوا آمنا بالله تاسو دې څه وایئ چې موږ ایمان راوړی دی په الله باندې وما انزل الینا او په هغه څه چې نازل شوی دی موږ ته وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم دي طول پیغمبران ته کوم کتابونه ملو شوی دي هغه طول باندې به ایمان ساتي ها د کوم چې نمونه راغلي دي هغه زموږ تفصیلی ایمان دي د کوم چې نمونه نه راغلي هغه باندې زموږ غونډي ایمان دي لکه تورات زبور انجیل قران دا معلوم کتابونه نمونه شتي نورم بشماره کتابونه دي خو نمونه الله نه دي ذکر کړی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم او زمون بی ایمان دي ټول آسمانی کتابونه د الله د طرف نه دي او ټول د الله خبرې دي آسمانی کتابونه ټول د الله حقیقي خبرې دي او قران اخرنی کتاب دی او دې قران منسوخ کړي دی هغه څه چې هغه کتابونو کې وو نو په دې د الله په کتابونو باندې به دسې ایمان ساتي. دلته د بله فایده ذکر کړم. موږ د پیغمبرانو خبره وکړه د کتابونو مو وکړه اوس یو سړی دا ووایي چې زه ټول یو سړی اوس دا ووایي چې زه ټول آسماني کتابونه منم خو والعیاذ بالله زه زبور نه منم. څه وایي دې سړی باندې؟ دې ټول نه مني. یو سړی وایي زه ټول پیغمبران منم خو عیسی علیه السلام نه منم. دې ټول نه مني. د یو پیغمبر نه انکار د ټولو پیغمبرانو نه انکار دی. د یو کتاب نه انکار د ټولو کتابونو نه انکار دی. نیو بیماری پاوی که داوه چه اسمانی کتابونو نمون کرو درشن اللہ چه سر لگیری دا غینه به مخڑو دا خوازی هد اخیرت نمون کرو اللہ سر ملاقات کول دی تباقوی درو ہوئے اخیرت یعنی دا قیامت ورز او اخیرت ستوی دا حشر نوالا الى ما لا نهایت لو چه نهایت نیشتی کافرانو بوی کنن وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة كافران دوي چه قیامت بنرازي قل بلا وربي لتأتينكم عالم الغيب ورتوه چه ولنا قسم دي بقبل ربان دي اغا الله لازم قیامت راولي كما الله چه بغيب بان دي پوها دي. سورة ياسين كي الله سوي أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة اللوي أي نقول دا إنسان ديتا چه دي ما پیدا کرده دا مني دا قطرين فإذا هو قصيم مبين
نو بیا دقه انسان جګړه مار دی جګړې کوي په دین کې. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. الله ومنت مثالون بياني وقبل زانتي يرش. قال من يحيي العظام وهي رميم. ويسوق بدا عدوكي بيارة روچتكي او دابا ريز ريز الشيوي. پیغمبر صلى الله عليه وسلم قواتي ومشرك راغي كان زور عدوكي دزان سر روڑا زور عدوكي پاق عدوكي چه ديسي زور كويو اگر طول وريه جيت ويتسوه چه الله با دابيا را پاسي دابا سوق را پاسي وطوله چه آخرتنا منكرو اوي من يحيي العظام وهي رميم دابا سوق بيا را پاسي. الله جواب کرده قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. وما قال لا بيا را پاسي كما الله چه اول پر پیدا کرده دا جواب شو. او دا سکا مقلانو دا مشرکان چه دا خبر بي منده ومن چه پیدا کرده الله خود دای دا دین منکرو چه الله ومن بدوين پر پاس یه روی سنگ بدا اوڑو کی بیا را که او دا بخوری شو لکا چه اول پیری پیدا کرده نو بدوين پر رجوان دی کول اغتا سگران دیس. کما بدأنا اول خلق نعیدو الله وی سنگ چه می اول پیر پیدا کرده دق شام بیرا واپس کو بلا قادرین علا ان نسوی بنانا. اللہ وی دا بندونه نی دا بندونه ای جسم دا دی گوتو دا دا بم دا قیامت پروزم دق قشانی دا سنگ چی وستی دیو سلی پا خورو کی پا زرگو کلو نوشو خوری شوی دی اللہ بے اق قشان را پاسی بندونه ارس بے اق قشانی. سورت قاف که اللہ سوی افعینا بالخلق الاول. اللہ ویولی پا دی اول پیر پیدا کولو سر دست ستڑا شوئے مستو چی بے پا دوین پیر نیشم پیدا کولو چی اول پیر ما دا انسان پیدا کولو حالاکی دا انسانانو تلا دا اللہ تا گران و سان نیشتی اللہ تا طول سان تی خود انسانانو تلا دا اول پیر یو شی جوڑا اول گران دی که دوین پیر اول پیر پا دوین زل خوبی سان خود دا انسانانو تلا دا اللہ تا هر وقی و کار سان تی. نو چی یو طرف تا منی چی اللہ منگ اول پیر پیدا کرو او بے دین منکر چی بیا منگ نیچی را پاس سوال نو دا اوی پا آخرت من دی ایمان نو او پا آخرت کی دا طوری خبری دن نرائی ها زمان پی ایمان دے پا آخرت من دی کی دا طوری خبری دی زن کدن قبر کی دن چی کما فتن دا سوالات جوابات پا قبر کی دن عذاب پا قبر کی دن نعمتنا بیا اللہ تا ودری دا پول سیرات تل لگی دا عمل نامی تقسیمی دا اللہ سر خبری کول اللہ با پخپل حساب کتاب لرازی پا دی طول خبرو بانی زمان کسا دے ایمان دے حوز کوثر شفاعت جنت و جہنم دا طول خبری پا آخرت کی دن نرازی او دا دا ایمان پارکانو کی رکن دے دا مکی مشرکان دا دینا منکرو دا دینا بعد بیا مؤلف رحم اللہ بلا مسئلہ راوڑے پاو کیا بلا بیماری وا یا خود آخرت نا بلکل منکرو مخی خبر تیرشو یا بکی داو چی آخرت منو خود آخرت باز خبری نمانے لی التکذیب ببعض ما اخبرت به الرسل عن اليوم الآخر لکا مخی خود تیرشو چی بازو بکی آخرت بلکل نمانو یا آخرت تسرشتینا بازو آخرت منو خوب آخرت کے باز خبری اغیر نمانلی کما فی قوله اولائک الذین کفروا بی آیات ربهم و لقائه لکا بازو بارک اللہوی چی دوی نمانی اللہ سر ملاقات بازو با انکار کو دا مالک یوم الدین چی بدا غرز با حساب کتاب کی بازو با انکار کو دا دینا اللہوی لا بیع فیه ولا خلت ولا شفاع چی قیامت پورز گورے بے میں نشتی نمال گرتیا فائدہ ورکی او نکافرانو لسفارش فائدہ ورکی ند بوتانو دا سفارش فائدہ ورکی او ندوی سفارش کولیشی دا سمر باطل معبودان چی دی دوی دا اللہ دا اجازتنا بغیر سفارش نیشی کولی نو باز دا دینا منکرو
الغرض دا مسئلہ آسان دا او دیر وضاحت دے ضرورت نیشتی چی باز پا کی دیسی ہو چی دا قیامت باز خبری منلی او بازی نمنلی او دا مسلمان شان بسی دے با طولی منی دا پا کی نیشتی چیز آخرت منم خو پاورز بتل نی نا نا یز قیامت منم خو پولی سیرات نمنم نیسا خبرشو ادھا پولی سیرات تذکرہ خوم حدیث کی راگ لید یو سڑے ویز قیامت منم خو پاغ ورز دا عمل نامو تقسیم نمنم دا خوبیت منکر شوی دا قرآن و دا حدیث یو سڑے ویز قرآن و حدیث منم عفو یو سڑے ویز قیامت منم خو پاغ ورز عساب کتاب نمنم دا خود دا قرآن و حدیث نمنکر شو یو سڑے ویز آخرت منم خود جنت و جہنم بگی نمنم دے دا قرآن و دا حدیث نمونکر شو نوچی ایمان روڑی پا آخرت ماندی بیا با مکمل ایمان روڑی سچی ذکر شوی دی پا قرآن و پا حدیث کی آگا طول بمنی دا مرک دا حالات و نوالا اللہ تا مخامخ کی دا او بیا جنت و جہنم او بیا پا جہنم کی جکم عذابون دی پا جنت کی جکم نعمتون دی پا دی طول باندی با ایمان ساتھی نیو بیماری باوی کی دعوی بلے بیماری باوی کی سوا چی کمو خلقو با دا حق طرف تا دعوت ورکو پا غو بے حملے کولی اغوی سر بے زیادے کو کمو خلقو چی با دا حق طرف تا دعوت ورکو نسی چل بے کو پا غو بے حملے کولی او دا غوی سر بے زیادے کو لکا شیخوی قتل الذین یأمرون بالقسط من الناس کمو خلقو چی با دا عدل او دا انصاف دعوت کو او دا حق طرف تا بے خلق را بلل اغب وجل او دا صفت دا چا دے خصوصا جاہلیت والو کی دا چا دے دا وجلو دا مسئلہ نا جاہلیت والو کسی مشرکان رازیس یہود دا طولن لوی صفت دا یہود دے یہود ظالمانو خبیسانو چی سمر پیغمبران وجلی دی تاریخ پا دی بندی گواہ دے ان الذین یکفرون بی آیات اللہ کم خلق چی منکر دی دا اللہ دا آیتونونا ویقتلون النبیین بغیر حق او وجلی پیغمبران او دا طولن زیاد پیغمبران چی پا دی کافرانو کی چا وجلی دی ناغد دی یہود وجلی دی لوی ظالمان چی دکم پیغمبر خبر با پی برابر ونے لگے دکھنے اگر بے مرکو اگر بے وجو زکریہ علیہ السلام یحییٰ علیہ السلام او دا سنور پیغمبران او زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام دا وجلو سوسو پیری کوشش کرے یو پیری کوشش کرے چی باغبان لپاسی نکانے را گزار کی بے وہ تا زہر چولی مشرکانی بسی را وستی دی دا مشرکان اس را ملگری شوی دی دا طول دی دا پاری چی دا پیغمبر ملکی نو غٹ صفت چی دا دا چاو آغا یہود دی یہود با پیغمبران وجل او آغا خلق بے وجل چی آغوی با دا حق طرف تا دعوت ورکو او بے دا نور مشرکانون با دا غلارو ویقتلون الذین یأمرون بالقسط من الناس او کم خلق چی وجنی دیتا گو کی دی او کم خلق چی وجنی آغا سوک چی آغوی دا حق طرف تا دعوت ورکی فبشیرهم بعذاب علیم نو دوی لزیر ورکا دا دردناک عذاب جاہلیت والو کی دا بیماری ہو چی چا با حق بینو اگا بین مڑکو او دا دلیل لے پا دی باندی چرا انسان پا باتی لے سنگا برا یار وہ سرنی یوراش قتل بیکو وہ زمان اس تا مسئلہ روان ہے زمان اس تا پا یہ مسئلہ کی باس روان دی او ما سر دلیلی نو زمان چا گوالو تا زورت شدی نشتی توپک تا زورشتی نشتی چڑی تا زورشتی نشتی جنگ جگڑی تا زورشتی نشتی محکمہ کی کیس کول تا زورشتی نشتی
وجلو ته ضروري شتي نشتي چې ما سره دلیل نه ها کوم سره چې دلیل نه لري دې بډې رسکای مته ستوې مې د مسلې چې کوم رواني د اکثر مخ کې بیان شي وي سنه سم مسلو کې زمنن د خبري راغلي مخکې موږ سره تیر شي د باطل پروسو سکایري ها بچایانو ته شکایت کول جیل ته وسړې ورچول یو سړی د قتل دمکی ورکول دا مسلې مخکې تیرې شوې دي دا مسلم پاو کېدل نه باطل پرست یو نه خدای ده چې کله د سره دلیل نه وي نو بیا راولږي هغه حق پرست قتل کوي او دا مسله نن سبا هم ده یعنی چې را ختمه شوې په ډیرو ملکونو کې او په ډیرو علاقو کې خلکو حق پرست دعات حق پرست علما وجلی دي عملی بکړی دي کیسونه بکړی دي صرف دې د لاسه چې را سړی حق بیانې نو جاهلیت والو کې چې دا کومه بیماری وه دا وسو مشتی او څوک چې دا کار کوي وس او ځان ته مسلمان وي او دا کار کوي او حق پرس وجني د دې حکم د جاهلیت والو دی فبشرهم بعذاب الیم دوی له زیره ورکه دردناک عذاب هغوی به م حق پرس وجل او دی م حق پرس وجل زه بار بار د آواز کوم او د چغه لګوم چې ته یو سړی وجني په ټوپکې مه وجنه په چاړه او په ګزار او په جګړو کې مه وجنه یو سړی وجني د دلایل په میدان کې وجنه ته زه زورور یم کنه دلایل راوړه قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین زمونږ دین خو بنا دی په څه باندې په دلایلو باندې یو سړی ما ته وایي چې زه باطل پرست یم اوس ما یادوي چې د مسلې کمزوري دا پریده چې زه څه کاروبار کوم بعض وایي د کاروبار دا دې څه ضرورت دی دا پریده زما کور والا زما ذات زما نسب زما شکل ما سره څومره پیسې دي نه دي زه غریب یم زه مالدار یم دا ټولې مسلې سیر ته کېده کومه مسله چې زما کمزوري ده باقي دلیل وښایه چې دا کمزوري ده بس خبره ختمه شوه خو چې کله خبره جګړې ته اړې او کم سړی چغې وایي او کم سړی په مناظرو کې ټوپکې راوړي او کم سړی آخره کې خبره جګړې ته اړې پوه شي چې سړي سره دلایل دلایل نشتی نو بیا د خلاصي یوه لار ده چې انسان جګړه جوړه کړي جګړه جوړه کا چګې چوغاري شروع کا نو خبره به ډیسمیس شي خبره به ورانې شي د په باطل باندې به پرده راواچولې شي نو دا بیماری او جاهلیت والو کې په دې باندې به اکتفا وکړو په نننی درس کې لس مسلې شو څوک به بیان کړي غریبانانو ته په سپک نظر کتو کمو خلکو چې د پیغمبرانو تابعداری کوله هغوی به قسمه قسم بهتانونه لګول د ملایکو نه انکار کو د پیغمبرانو نه انکار کو د کتابونو نه انکار کو د الله د شریعت نه مخړو اخرت نه منکرو الله سره ملاقات ته به دروغجن وي بله مسله بعض پکې دي چې آخرت به منو خو د آخرت د بعضو خبرو نه منکرو او آخرنۍ مسله چا چې به دعوت ورکو د حق طرف ته هغه به وجل په دې باندې به اکتفا وکړو او داسې مکمل څو مسلې شوې یو سلس باقي انشاءالله لږې مسلې پاتې دي دا به انشاءالله په روان درسونو کې بیانو او بیا دغه خبره کوو چې په دې کتاب چې موږ شروع کړی دی ډېر وخت کې او اولنی مسائل چې کوم بیان شوی دغه تفصیل شوی دی ها نو د اخره کې چې مؤلف رحم الله کوم مسلې را وړي دي اکثر د هغه اولنو مسلو کې ذکر شوی تفصیلا نو ځکه موږ زیات تفصیل نه کوو الله دې موږ د جاهلیت د مسلو نه لري ساتي او الله سبحانه وتعالى دې موږ په حق باندې د مرګ پورې قائم او دائم لري هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.